अस्सलाम वालेकुम ګران دوستانو، زه یم ابرار او تاسو ګورئ ټیکنیکل ابرار خان یوټیوب چینل. ان شاء الله دوستانو په نننۍ ویډیو کې زه تاسو ته دروخم چې تاسو څنګه کولای شئ د سنیک ویډیو اپ نه بغیر انوایټ نه روپۍ وګټئ. دوستانو تاسو به بیا کولای شئ د سنیک ویډیو اپ کې بغیر انوایټ نه روپۍ وګټئ. څنګه تاسو په ټیک ټاک باندې ویډیوګانې اپلوډ کوئ دغه شان تاسو په ورځ کې یو دوه ویډیوګانې اپلوډ کوئ بیا د تاسو د سنیک ویډیو اپ نه ټیک ټاک روپۍ ګټئ. نو دوستانو تاسو بس کوئ دا ویډیو پورا ګورئ، ویډیو په منځ کې سکیپ کوئ مو او ویډیو ورس پورا ګورئ. دوستانو کو چیرته تاسو روز پوری دا چینل سبسکرایب کړئ نه وي دا چینل سبسکرایب کړئ او په غنټې نشان باندې لازمي کلیک وکړئ. که چا سبسکرایب کړی وي نو ډیره مننه. نو دوستانو تاسو په خپل موبایل کې سنیک ویډیو اپ اوپن کړئ. که چیرته تاسو انسټال کړی نه وي په پلی سٹور باندې شته تاسو یې انسټالولی شئ. دوستانو که چیرته تاسو د سنیک ویډیو اپ نوی اکاونټ تاسو پر کوینز پر بٹن باندې کلیک وکړئ. صحیح تاسو را کوینز کاری تاسو پر باندې کلیک وکړئ. تاسو پر باندې څنګه کلیک وکړئ مرګرو که چیرته تاسو نوی اکاونټ تاسو ته بلته پکې ډیر زیات اپشنان ښکاري. صحیح شو دوستانو، کم د بغیر انوایټ طریقه چې کم دنو از تاسو لږ سات وروسته خم خو لږ صبر وکړئ. دوستانو تاسو ګورئ تاسو ویډیو واچ کوئ نو تاسو پر باندې 80 روپۍ ملاویږي. صحیح دوستانو که چیرته تاسو انپوټ د انویټیشن کوډ بایند کړئ نو تاسو ته 1 लाख کوینز په یو ځل ملاویږي. دوستانو دین علاوه که چیرته تاسو خپل مرګرو ته انوایټ کوئ نو تاسو ته 500 روپۍ ملاویږي. خپل مرګرو سره شیر کوئ نو تاسو ته هم کوینز ملاویږي. صحیح دوستانو چې تاسو کله ډیلی چیک ان کوئ نو تاسو ته هم کوین ملاویږي. دته ګوره تاسو مرګرو د کله تاسو ډیلی چیک ان کوئ تاسو به هم کوینز ملاویږي. مرګرو دین علاوه که چیرته تاسو یې نه پرې باندې وسله که چې تاسو نوی اکاونټ وي نو تاسو پکې دا آپشن ښکاري. که چیرته تاسو زوړ اکاونټ وي نو بیا تاسو نه ښکاري نو تاسو به یو پرې بټن باندې کلیک وکړئ. چې پرې باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ دوستانو تاسو دوه ویډیو لایک کړئ نو تاسو له 1000 کوینز درکړي. ځکه زموږ سره 0 کوینز او 0 روپۍ وي. نو خو دوستانو چې تاسو کله دوه ویډیو لایک کړئ تاسو له 1000 کوینز درکړي. بیا راشئ تاسو ته وایي تاسو دوه فالو وکړئ. تاسو چې کله دوه کسان فالو کوي نو تاسو له 1000 کوینز نور درکړي. دوستانو ما تاسو ته ویل که چیرته تاسو نوی اکاونټ تاسو صرف دوه کسان فالو کوي 1000 کوینز تاسو له پای کې درکړي او دوه کسان لایک کوي 1000 به تاسو له پای کې درکړي. او ډیلی چیک ان کوئ نو تاسو له پرې باندې روزانه کوینز درکړي. او مرګرو اصل کوم خبره چې چیرته تاسو روز پوری پرې کې خپل کوډ انوایټ کړئ نو تاسو پرې گو پرې بٹن باندې کلیک وکړئ. تاسو پر اسکرین باندې کوډ ښکاري تاسو به کې دا بایند کړئ. دوستانو تاسو خپل موبایل کې دا کوډ بایند کړئ. صحیح شو دوستانو، څنګه تاسو را بایند کړئ نو تاسو ولته 1 लाख کوینز درکړي. دوستانو دا هغه کسان لپاره کم چې نوی کسان زیات کسان لري چې خپل کوډ بایند کړي نو هغه ته ضرورت نشته. نو صرف دا پکې نوی کسان ته طریقه خو کم چې نوی کسان او ته پکې دا طریقه خو. نو خو دوستانو زه پکې اوس تاسو درخېما چې ته کې تاسو بغیر د انوایټ نه روپۍ څنګه ګټلی شي، یعنی بغیر چې تاسو کوډ بایند کوئ تاسو هغې روپۍ وګټئ. مطلب تاسو پرې باندې ویډیو اپلوډ کوئ بیا ورته روپۍ ګټئ. نو دوستانو تاسو به دلته راشئ تاسو رامي ښکاري پرې ګوټ کې به تاسو دلته رامي ښکاري تاسو پرې باندې کلیک وکړئ. پرې باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ دوستانو دلته تاسو را پروفایل دلته تاسو څومره ویډیوګانې اپلوډ کړي دا تاسو ته هلته ښیو. صحیح دوستانو اوس زما سره 47 فالوورز دي. دوستانو د هغې نه چې تاسو روپۍ ګټئ نو تاسو پرې کریټ ریوارډز پرې بټن باندې کلیک وکړئ. پرې باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ دوستانو دوستانو څنګه تاسو په کریټ ریوارډ باندې کلیک وکړئ ځری اصول ز تاسو ته خېما. دوستانو د کله چې تاسو ویډیو وایرل شي نو تاسو ولته خپل پیسې دا کم ویډیو نه تاسو روپۍ راشي نو به تاسو دلته خای. صحیح شو دوستانو زموږ سره 0 روپۍ دي چې ما په لوس پوری لا په کریټ ریوارډ کې ویډیو نه اپلوډ کړي. دوستانو کچرته تاسو یو ویډیو وایرل شي نو تاسو کم دلته چې روپۍ راشي کا 8000 راشي 9000 راشي نو تاسو دلته په ایزی پیسہ جیس کیش باندې د وډرا کول شي، یعنی خپل ځان ته لګل شي په جیس کیش ایزی پیسہ باندې. او دوستانو په دې باندې خپل قانون پرېمانه تاسو هغه قسم ویډیوګانې اپلوډ کوئ کوم چې تاسو خپل ویډیوګانې لکه هغه قسم ویډیوګانې چې یا تاسو بل ځای نه راغستې وي یا تاسو ټیک ټاک نه ډاونلوډ کړي وي یا بل څه قسم اپ نه او تاسو پرېمانه اپلوډ کوئ. دوستانو همداسې به نه کوئ، تاسو به خپل ویډیو جوړوئ او په دې باندې به اپلوډ کوئ. ویډیو به څنګه اپلوډ کوئ تاسو په دې کریټ ناو باندې به تاسو کلیک وکړئ. دوستانو په کریټ ناو باندې ما کلیک وکړو. په لیک ځای کې زموږ د आवाज بندیږي نو تاسو په کریټ ناو باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ نو تاسو دلته ګیلری نه هم ویډیو اپلوډ کولی شئ. تاسو خپل آنلاین کیمرې نه هم ویډیو اپلوډ کولی شئ. دوستانو تاسو پکې دا یاد ولرئ چې خامخا به تاسو داسې حساب کوئ چې خپل ویډیو به اپلوډ کوئ، یعنی چې اوسه پورې په بل قسم اپ باندې نه وي اپلوډ شوي تاسو خپل ویډیو اپلوډ کوئ. دوستانو سنیک ویډیو اپ یو نوی فیچر دی نو پرې کې تاسو کولی شئ چې خپل ویډیو ډېر زر تر زر وایرل کړئ. پرې کې تاسو کولی شئ 15
15-20 ویډیوګانې اپلوډ کړئ تاسو یو ویډیو پکې وایرل شي دوستانو که اوس پورې ما 15-20 ویډیوګانې اپلوډ کړې وي تاسو زموږ ویډیو وایرل شوی دوستانو وینئ دا 315 ویوز دا وکې ما کله نه کله پې ویډیو اپلوډ کوم او دوستانو که چېرې تاسو پرې باندې ډیلی ویډیو اپلوډ کوئ بیا تاسو کولی شئ د دې د میاشتې 100,000 روپۍ وګټئ لکه چې د کریټ ریوارډ په ذریعه باندې ډېر خلک روپۍ ګټي دوستانو دا ته پرې باندې ما ویډیو سازه کلی هم خو لکه زیات ملګري پې نه پیدا د دې چې کم اصول دي نو تاسو به خپل ویډیو اپلوډ کوئ پردی ویډیو دا بالکل نه مني دوستانو که چېرې تاسو دا ویډیو خوښ وي ویډیو ته لایک ورکړئ چینل خامخ سبسکرایب کړئ انشاءالله دوستانو په بلې ویډیو کې ملاویږو د الله پامان